هوجه دا امنا نه رستو په مقتضیاتو دا امنا عمل کړو دا ایمان څنګه ایمان څنګه دا ایمان داس لس لس ورځې به وګي لس ابو هريره دا امنا چاچی په خدای اعتماد ہو اور او جی میں بل اس منڈا ہوتا ہے جب قدیوری رکھ لاس اور کم قوم چی په خدای اعتماد ہی او پار شیز کی مواثر حقیقی اللہ من او دا ایمانی چی اللہ چی کم قانون را لے گلے دے او پیغمبر مرتب کرے او جوڑ کرے دے یا اللہ پاغید عمل کو لتوفیق راکا باغی میں چلاوا دا ایمانی عرش ہے بد پس را منڈے گی عرش تو خدا قسم زما دستر گو زدا اور دو خبریں نہ زما دستر گو آگا خلق لی دی لی دی چہ دا ولی پغاڑا بناستو خدا تیزار سپار لے چہ سبم لاستو سار برا پاسے دو نو دا ٹول کور خرچہ بے دا بالک لاندے پڑتا ٹول کور خرچہ بے بالک لاندے پڑتا ماغا خلق نہیں دی نازیزانو بل سوک نشتا ایس نشتا پدے ٹول کائنات کی کدے نو دا خدا ازار بل سوک شتا شتا بل سوک نشتا یا اللہ دیو یا جناب محمد رسول اللہ بس زرش پارا سنی پا دی دو قربان کئی زرش پا قربان کئی تان گورا چا عرش تا پسی مندی ہوئی کنی دا دی وجنا سو چکی دل ازاری مکوئی دل ازاری مکوئی یو ایمان پیدا کر یو ایمان چھے انسان خو پریدا انسان خو ڈیر لوئی شہ سپے دے سپے سمرہ مردار شہ
چې ستا وګوري چې وګر نو منډه کو د نن بین ورته روټی راواله او پیوې کړه سپه. حضرت عمر په آمنا ایمان لرلو او آمنا د هغه ایمان نو قسم یې وخوړو په خپل دور حکومت کې چې زما دې د خدای په ذات قسمی که د دریای دجله په غاړه یو سپه د لوږې مړ شم نو الله به تپوس زما سپه د لوږې مړ. امیر المومنین دې ته وایي او مسلمان دې ته وایي چې سپه د لوږې مړ شم الله به تپوس زما نه کوي. نو زما عزیزانو انسان خو پرېږده چې حیوان سره بم د رحم سلوک کوي. تعذیب د حیوان حرام دی په اسلام. دا چرګو والا نه دي چرګو والا دا دا خدای پیژندلی چې دا د سرک په غاړه ناست دی او چرګې خرڅوي. دی چې چرګې والي چا نه نخپونه یې نیولي او سرونه یې لاندې ځوړندي او داسې روان کړي کېنه خو دا د انسان بچي. نو هغه ورځ د چوک سره سار کې راتلمه نو یو داسې چلکړی نو ورته ودرېد ملدا دې ولې داسې کوي وایي جي چرګان دي. نو داسې مې ووایلو په دې ګلګلو کې داسې نو راسره ملګری ناست و ما دوی جي پرېږدی دا لچر خلک دی دغه ما لچر نه دي ورپسې ورکوزېږي که ټپ بچې مې ووایلو چار دي ښي نورې غږ نه کوه چرګانې داسې کوه سمی ونی دا ټانګو والا نه دا خدای پېژندلي د دې چابک ته ګورې بیا په ټانګه کې اسورلو ته ګورې دوی هم آمنا ویلي که نه ټانګو والا آمنا ویلي که نه. نو چې په چابک هغه سرمنې باندې اس په تیزه نه شي نو بیا ورته سرمن دی خوا کې نو بیا دې ملا ته الله ته ونیسي کوي که نه کوي. قصابانو چې څه وخت کې چیلي روان کړي ماشوم چیلې بهوي په مرۍ کې پړی هغه به بیا آواز کې راکاږي. زما عزیزانو چا پړه کې چې د رحم ماده نه وه د رحم زه درته ایماني ویم زه ملا یم ما په عمر کې چرګ نه دی حلال کړی راکړه مړ شوي دي مردار شو حلال مارنه روزه خدا کرنه کټمل نه دی کټمل دا جیونی سي زمون کور کې ډیر اکثر دی کټون مټون وای اور ته وغورځو زم نه ما چیرې کټمل ورته سپږه مې ورته نه ده اچول د سپږې پیدا کولو کې هم د خدای راز که نه دی کټمل کې هم د خدای راز دی او د خدای مخلوق دی. تاسو پوهیږئ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې یوازې صحابه عاشقان نه وو په خدای قسم حیوانات هم چې عاشقان حیوانات الله یو ښکاري اوسۍ نیولې وه اوسۍ نیولې وه نو هغه ښکاري سره اوکش بکش کول چې اوکش بکش یې کولو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغله ښکاري ته وایي دا ولې ویل دا مې ښکار کړې ده اوس رانه تخ اوسۍ نه یې تپوس وکړو چې ولې اوسۍ ورته وویل چې صاحب زه ته لږ ځان خلاصومه د غره شاته زما بچي دي هغې له تی ورکوم نو بیا والا راځه خواوږي دي. حضور علیه السلام ورته وفرمایل ښکاري ته چې هلکه دا پرېږده بچو له تی ورکوي بیا راځي وی چې دا ځناور شی دی بیا چېرته به راشي ویل زه به ضمانت کې کینم که بیا رانله نو ضمانت به زه درکړم. پیغمبر ورسره کېناست اوسۍ پرې په یو منډه لاړه بچو ته په بچو ته وایي چې زر ته اوره وایي د دواړو
سردار میں په ضمانت کے ناست بچو تیار او دل پر چمنگ اندر سرز لو مور مخ کیو بچی اور بسے چرالا وہ یا رسول اللہ ظفر عالما ست زماد زمانت نخلاش خدا بچی میں وہی جد اخکاری تھا منگ زان پدے پیغمبر قربان منگ دن دیواری یہودی سوچ گئی چه بار الہ زناور شیم تا تصدیقو کو چی دا پیغمبر دا زناورم دا تصدیقو زی انسانم زبول دا تصدیق نکم چی دا پیغمبر دا مغا وقت کے ہوئے چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو پر رسول اللہ یواز عاشقان بنی آدم نو نہ پہ صحابہ تو خدا قسم چونی پہ عاشقی میں لڑکی دا لڑکے استن ولار دا پیغمبر بور تھا ڈا والا چمبر جوڑ شو دا لڑکے پہ جڑا شو پیغمبر ور تو وہی چی سگواڑے ولی جاڑے اور تو مسنتت منبود مزمن تاختی بر سرے ممبر تو مسنت ساختی استاملا با ما سر لگے دلے وا اس ممبر تلاڑی نستا پہ جدائے کی جان پیغمبر ورتے سے بدعا حکم جتا خدے پہ جنت کی وہ نہ کی اگے یا رسول اللہ پہ خدے میں دی قسمی کہ کروڑہا جنتوں نستا دملا پہ لگے دو قربان کہ مات جنت نہ رہ پکا لرگین پہ میں کاری پہ میں کاری دا ابو جہل پہ لاس کی کاری ہوئے پیغمبر آوائے زمان لاس کی سدی ویل زو ہم کدا کاری پہ دا چستا لاس کی سدی دا ہوئی ویل دوی نشی ویل تو آئے دے گوتے باندے کانو تا اشارہ اکڑا دنن ان آواز وشو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کانی پز مکہ ویشتا وی پدیم جادو چلو کانی پی میں نو پا پیغمبر یواز بنی آدم قربان نو پا خدا قسم تول کائنات پی قربان ملائک پی قربان پیریانو یورد دے پیغمبر تلاوت واورے دو دسار پا مسکی اور ڈل روانہ ہو تلاوت واورے چخپل وطن تلار قوم ٹول راون کو راشی بلا خبر ہو انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی للرشد دا سے قرآن واورے دو چھ سڑے نیکے طرف کا پیغم پیریان مستقل دنیا راگا او دا رسول اللہ پر لاسی بیعتو کو اسلام رو نو آغا ذات چی دے او آغا ہستی چی دا پاغی یواز انسان نو پاغی ٹول کائنات قربان بلا دا توی دا لرگے دا دیوال دا لوٹے دا کانی دا بوٹی دا یو شے دا سے ندے چا دا خدا سنا نو وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ رَبِّ ایک شے پدے کائنات کے دا سے نہ دے کہ اللہ پخبل سنا مبتلا کرے اور یو انسان دے چی غافل دے بنی آدم و پسی منڈی گا نو عزیزان و زان دا خدای کا عرص بستاش زان دا جناب محمد الرسول اللہ کا عرص بستاش بادشاہان بدے دا قبر پا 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 خاور باندے نسکور پراتے دا قبر پا خاور دا نند اولیاء اللہ دربار تا چی بادشاہان ورزی رحمان بابا وی بادشاہان وارا پراتے دی لکا خاور پا مزار دا درویش آنے دا قوم دی خدای تبا کی دی ولی ورزی اکی سدی مور پا کی گڑی گی خور پا کی گڑی گی خز پا کی گڑی گی سے چل دے پکی مور چھ قوم دے یوشی بائی کاٹو کی دغا سنے ماگانو نبا دے خرونو استبلی جوڑی شی
ختم بشي پخپل. خو کدا ټول ملک قوم اتفاق وکړو چې دا کار فضول دے، جرم دے، گناہ دا، مونگ نو ہے، ختم بشی. اس میوزک سنٹر دی تمام پہ خور تے ڈک دے، کلی تے ڈک دے، بیا پاگے کے ویڈیو کیسٹی دی بلو پرنٹو نے دی پکے که زمون بچی د شپې په کرۍ نه وړي او په کورونو کې نه غږی، د ګانو بجانو کیسټې که زمون بچی نه وړي او بایکاټ وکړي، دا میوزک سنټرې به پخپله بند شي که نه؟ خو دا آینده نسل دی، خدای دې په ټوغه کې مردار کی دنیا کې. نو یا خو د قوم اتحاد پکار دے چھے ٹول قوم اتحاد ہو کی چھے بھائی دادا گناہ کار دے دانکر اغار سب پخ پلا اٹومیٹیکلی ختم ہے. او یا حکومت دا سراشی حکومت دا سراشی چھے کم شاید خدای او دا رسول پنیز جرم دے زوگورم چی پا بازار کے داغے سر مانے اوچت شی نا خود تصورم مکوئے زکا چی حکومت ہمیشہ پا ڈبانو پا منس کیا اوڑی رہو چرتا دا سڑی دا زوی حکومت خوراغلے نا دینا اس دا تا سڑی تو دے چی ابل اورا دے وزیر اعظم سے بیلانو کو جو ٹول پاکستان کی ارتالو خی او کشمیر سر یک جہتی کم ہڑتالو کنو ہڑتال سرکاری میں چھٹی ہو سے وزیر اعظم سے اعلان کرے پکے جماعت اسلامی والا ہلا جلسی ہو او کشمیر لا تیار شی غزہ اور زئی پارام کے پارام کے زدہ پارسا پیران پیج تے ہندو پارتالو نو یارے تو ہندو لزور پارتال ور کے تو کشمیر پارتال گٹھی کتا کے دا مسلمان دا وینے درد ہوئے پزڑ کے درد ہوئے نہ پرنتا زرگون فوج دا امریکی دا امداد دا پارا ستولے ہو دا عراق خلاف چھے امریکہ چاہتا لان دے رہا نشے عراق تا ہاں جی دا زرگونہ فوج پا کشمیرم مروا چاہتا دا تو پہ او ٹینکونے چھے دلتا ممتا پسرا کارے رارے او ممتا گرزے را گرزے او ممتا ششنے را ششنے خدا پا کشمیر مروا چاہتا دانن چی دا دا چا حکومت تے سوک پکی دی دوی تا بخال کوئی چی حلکا دا پاکستان حکومت چی یوزے انگریزان لاشی و اندوستان آزاد چی من دیندوانو سر بچے کوئی دوی ویل منگی دی موار سل پا پڑ دا یو لور سل پا پڑ دا یو لور او دوی دوایا کنا چا پا پڑو خم منگ پا مخا کری استاسو لور چشو نو ہندوستان سرا مغا سے زمون ماما اخرائی توب دے امریکی سرا مغا سے ماما اخرائی توب دے ٹھیک شو او قوم لدوکا ورکے چارتالو کئی کشمیر دا پارا منگ یک جہتی مناو داستا ملک دے کہ تب کشمیر خپاوے او دا کشمیر پا گولو چلو دو خپاوے او دا کشمیریانو مسلمانانو دا بچو پا مرک خپاوے نن بستا ٹول ملک کی دا گناہ
بلیک آؤٹ وے کا نہ بوئے پکارو چ دے قوم سنیما گانے بند کرے وے دے قوم وی سی آر نہ بند کرے وے دے قوم ٹیلیویژن نہ بند کرے وے چنی گورو دا کشمیر پہ بچو باندھے گولائی چلی دلی تاسو تاسو اول دا جماعت کی چناس کے پہ ایمانی وائی پہ پوئیم یائی جا گری میرے خموم ستا یہ پوئیم یائی وائی او تا کریا یہ پوئیم یائی کشمیر کے تشمیر امر تو چل شے ابا وہ ڈرتے منشی خبر بھی سپت ہم تو کرتا بس تو مداریاں بھی زوگی آئی دا نوابانو دا سرمایہ دارو پلاس کے لو بے گئی رو بے گئی تو وقت راشی خرائی کتا در باندھے واچے بار در باندھے یوشی او چې بار در نه کوستی په کونه کې لته در کې او دلته د شری په ډیران زغل خورا دا شی یی دی دا ټول قوم دا شی نن د پاکستان قوم دا شی اوس د پاکستان قوم ورته ناشتی چالا بلدیاتی الیکشن بکیږي خدای دې کور روان کړي ملک ته د بلدیاتو ضرورت شته دا بلدیاتی الیکشن ضرورت دی ملک تشتا یو وی زبا ادھرے گم بلوی زبا ادھرے گم بلوی زبا ادھرے گم بلوی زبا ادھرے نو عزیزانو ما تیرو دلم تاسو تاوی دیو چی دا زمان خبری دا سی دیلے که دیوال تا ڈولکے ہوئی او دیوال دا ڈولکی پا خوند سپوئی ندامل قوم چه ده زمایوسی چاینده ده قوم که بم هوش رازی یا صفهم او اقل با پک رازی او دا قوم با پویگ نا دا قوم با طول مرد دا خلکو پلاس کلو دی اول خود قوم تا پکار چه سوک را پاسی و اعلانو کی چلک غزا دا ور پاسی پیو دے گریوان نمی سا چه دیر خدا چه غزا دا ماما مخی کے گا چه زو کدا سی ندا مخی کی تما تاوی چه غزا دا دا خوا دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم خبر دا چھ قوم راگے ورطا فذهب انت و ربکا فقاتلا انا ہا ہنا قاعدون تو خدا دی لارشی جنگ منگو کئی من بدل ناس کی واللہ کا من فتلے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام نا من لوی خلق ہے ہاں سوکت لوشتا اب پخپلت لو کنا دا ابو بکر نمونگا لویو ابا پخپل اتلو کنا دا حضرت عمر نمونگا لویو ابا پخپل اتلو کنا حضرت عثمان با پخپل اتلو کنا حضرت علی با پخپل اتلو کنا امام حسین دا باطل دا پارا دا مدینی نرا روان شو کوفی تراغے دا باطل سر جنگ کول دا پارا پخپل راغلے ہو کنا اس دا قوم پا دے ام نپوئی گی اس چیوں قوم کی دمرا ہوش سوچ اور سمجھ نہیں سیدھا دے کے سوئی دا ٹک ہوئی کا غلط ہوئی اس اب قوم کو پتے سے پوئے گی چاہے قرآن مفسر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ددے آیات اگر دا تفسیر کرے دے اور ددے آیات دا تفسیر کرے دے قوم پتے نہیں دزا سے دان کرے بس یو معاملہ دا قدیم نہ روان دا لگیا یو سرا بھول گنا پہ اب لوز میں یو عظیم جلسہ کی دے خل کو نہ تپوس میں تاسو دا چاہ اولاد
تاسو چا اولاد ها تا ټولو وای ازمن پلار دی ٹھیک ده هغه دغه قبر چرته ده اس چاہتا جس پیار قبر نہیں معلومات سی وہ مناس بزرگان چپ پاتے چرتا دے آدم علیہ السلام پر سمجھے سرندیپ کے سو سوچ گئی بلی جنے پورے در تم لچ کھائے بیار کنی چرانش اندازہ ہو کہ تھا سو بیا میں دا تپوس کچھ دادم علیہ السلام عمر سبرو تو پھر کوئی اختیار ہے تو کہ صحیح موسیٰ علیہ السلام غلط موسیٰ علیہ السلام کلا تیر دو آدم علیہ السلام کلا تیر دو بندہ خیال مدی وجہ نا عرض میں داؤ بیا دا تحقیق کو کئی چھ پدے زر کال عمر کی دد سمر بچی پیدا شد بیا دا نظام سنگا جوڑ بیا دے چ وفات شو جنازہ چا کرے دا دد خود خبری دی عثمان تپو سکا چ زمان دی نکہ جنازہ چا کرے وا زمان مخ کی شوی وا اس بدرتا ہوئے زما د غور نکه جنازه چا کړی دا اوس په درته وای زما د پلار جنازه چا کړی دا اوس په درته وای د رسول الله صلی الله علیه وسلم جنازه چا کړی اوس په درته وای د ابراهیم علیه السلام چا کړی د موسی علیه السلام چا کړی د عیسی علیه السلام چا کړی اوس په درته وای د آدم علیه السلام جنازه چا کړی اوس په درته وای عزیزانو دا خبر دا اغا چا خلق یاد ساتی چی مینے ہوئی ورسا رہا کدا تینا چی مینے ہوئی چی مینے نہیں اس تاسو کی جمڑے ہوشی تاسو سن تاریخ دان سر علی کی کنا پلانے ورس پلانے سن پلانی تاریخ پلانی گینٹا کے دا پلانے مرشو پلانے اسپتال کے وانا کو مینے نہیں دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن وفات تا تولی ندے معلوم سن ہجرت تا تولی ندے معلوم دور حیات تا تولی نہ دے معلوم دیکھا ہم نہ دے ورتا رہے بی آدم علیہ السلام تا آدم والے ہوئی حوا تا حوا والے ہوئی مینہ دے ورسر نشتا